سلامونه دوستانو، امید لرم چې روغ او جوړ به استئ. دوستانو نن زه به ډیر زیات خوندوره ویډیو کې راغلی یم. ویډیو د دې په اړه ده چې څنګه مونږ کولی شو د فیسبوک بیکګراوند ته د خپلې خوښې تصویر ورکړو، یعنی مونږ د خپلې خوښې تصویر یا خپل تصویر یا د یو بل تصویر چې دی په فیسبوک بیکګراوند باندې ولګو. نو دوستانو ویډیو تر پایه پورې وګورئ ترڅو په ټوله طریقه باندې پوه شئ. نو دوستانو په لومړی کې په ډیر زیات په درنښت باندې هیله کوم که چېرته زموږ په چینل کې نوي یاستئ او ستاسو په سبسکرایب باندې هیڅ نه کیږي او سبسکرایب ماته دا وړتیا راکوي چې له دې نه ښه سخته ویډیوګانې زه تاسو ته چمتو کړم. که د دې نه مخکې مو زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ، په دې سبسکرایب آپشن باندې کلیک وکړئ او په خوا کې کوم دا د بیل یا د ګینټین شان چې راوځي په دې باندې هم در سره لازمي کلیک وکړئ او په آل باندې کلیک وکړئ. دوستانو چې ته مو ویډیو لایک کړې نه وي نو مهرباني وکړئ ویډیو لایک کړئ او کله نورو دوستانو سره شیر کول غواړئ نو په دې شیر آپشن باندې کلیک وکړئ. دوستانو را درومو ویډیو شروع کوو چې څنګه مونږ کولی شو د فیسبوک بیکګراوند ته د خپلې خوښې تصویر وکړو. دوستانو هر څه نه مخکې به لومړی تاسو یو اپلیکیشن ځان لپاره انسټال کړئ. پلی سټور ته به راشئ او په سرچ باندې به کلیک کړئ ډیزاینر ټولز. تیار ما راوړلی دی، تاسو به یې راواخلئ. دغه دی دوستانو ډیزاینر ټولز. نو دوستانو ما تیار انسټال کړی دی، تاسو به له ځان سره دا انسټال کړئ. دا اولین دی دوستانو ما تیار انسټال کړی او تاسو به انسټال کړئ. کله مو چې انسټال کړو زه به دا اوس اوپن کړم، په دې باندې به کلیک وکړئ. دوستانو کله مو چې کلیک وکړو دلته دغسې یو ساحه تاسو ته راوړي، تاسو به دلته په دې ځای کې کلیک وکړئ. دوستانو کله مو چې دلته کلیک وکړو نو بیا به دلته کلیک وکړئ. دوستانو دلته بره دی درې کونج کې دغه بره نشانو باندې به تاسو کلیک وکړئ. دوستانو کله مو چې کلیک کړو دلته دغسې درې خانیز راوځي، دا تشې وي خو ما تیار تصویران ورکړي. تاسو به تصویران کلیک چې په وکړئ نو ډایرکټ تاسو ګیلري ته بیایي او ګیلري نه به یو تصویر راخلئ. ما تیار یو تصویر راخښته دی. کله مو چې ګیلري نه یو تصویر راواخښو نو بیا به دلته دغه آپشن وینئ دوستانو، دا به آن کړئ. ګوره دوستانو دام چې کله آن که ګوره تصویر اوس څنګه تاسو جوړوئ، ښکته یې بیا پورته یې بیا. نو زه دا بره بیامه دوستانو او نکلم چې بره اوس رادرومه زه فیسبوک ته. هر شي ته چې وي زه فیسبوک ته اوس راځم. دوستانو ګورئ دوستانو تاسو ولیدل چې فیسبوک بیکګراوند ته مونږ د خپلې خوښې وړ تصویر ورک. مثلا زه د بل چا تصویر ورکوي، ګورئ زه بل تصویر ورکوم نو بل تصویر هم ورکولی شئ. دوستانو بل تصویر ورکوئ، مثلا له دې ځای څخه بل تصویر راخلي، مثلا دا تصویر راخلي، دا ورکه په دې ځای کې هم ورکه او هماغه تصویر په دې ځای کې هم ورکه. نو ګوره دوستانو فیسبوک ته مونږ د خپلې خوښې وړ تصویر چې دی ورکولی شو. ګوره دوستانو هغه د اشرف غني بابا تصویر چې دی په بیکګراوند باندې اوس رادرومي. نو دا دوستانو ډیره زیاته خوندوره طریقه ده. په دې هیله چې ویډیو مو خوښ شوي، که ویډیو مو خوښ شوي حتما یې در سره لایک او شیر کړئ. زموږ یوټیوب چینل میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ. مننه دوستانو، خوشحاله اوسئ.